سلامونه نیکی خیلی اختیامات ملګرو بلال یم ستاسو ورور او نن چې څنګه مې موبایل کولو کوو مې کتل وای چې په جشن عید میلاد النبی باندې چې دی نو دماکي حمله شوې ده په مستون کې زما خیال بلوچستان کوټه راځي نو همیشتن چې دی دغه مذهبي طبقې باندې دغه د الله او د الله د رسول سره چې کم خلک مینه کوي دغه خلک چې دی قتلیږي او دغه شهیدان کیږي پوه شولې بله لخته مې واورېدل وای چې په دغه کې هنګو کې هم په مسجد کې دماکه شوې ده نو تقریبا 40 پورې تعداد ښیي چې دا به پکې شهدا ویولی شي د جمعې د مانځه سره په مانځله ورغلې کم چې خلک په هغې دماکه شوې ده الله پاک دې ټولو شهیدانو شهادت قبول کړي خو تر کومې پورې به موږ د دغې مذمت کوو د خپلو مشرانو نه د خپلو واکمندانو نه د ټولو نه غوښتنه کوو چې آیا دا څوک دي چې داسې راځي او زموږ په ملک کې چې دی دیني طبقه لکه څنګه چې په باجوړ کې وشوله دغسې پسې بیا په حافظ حمدالله صاحب باندې په دقه مستون په کوټه کې شوې وه چې هغه اوس هم چې دی زخمي حالاتو کې دی الله پاک بچ کړی دی دا دی دومره ټیم یې نه کیږي بله دماکه چې دی دا دی اوس په دغه باندې وشوله چې کوم جشن عید میلاد النبي هر کار څنګه طبقې سره کم هر مسلک سره دغه تعلق ساتي زمونږ هغې سره څه کار نشته دی خو د نبي علیه السلام په عشق کې راوتې خلک وو هغه چې دی ټول شهیدان کړی شوله آیا دا کم انصاف دی آیا دا موږ په کم ملک اوسیږو چې زمونږ اسلامي خلک دی په داسې ناجیزه طریقې سره چې دی هغه لاشونه یو ځای پراته وي سرونه تنې بل ځای کې پرتې وي لاسونه بل ځای کې پراته وي آیا دغه خلکو کې به دا رقم کله راځي او که نه تر کومې پورې به داسې دهشتګردۍ له چې دی د اسلام نوم ورکوي دا خو اسلام کې د سر هم چې دی د داسې خلکو د داسې بېګناه خلکو قتل نشته دی خو چې دا کم خلک یې کوي نو مولانا فضل الرحمن صاحب هم چې دی په سختو ټکو کې چې دی مذمت کړی دی او باقاعده چې دی دا یو سازش ګڼلی دی او دغسې نور مشرانو به هم چې دی مذمت یې کړي وي داسې ډېرو مشرانو به مذمت یې کړي وي مونږ خپله مذمت زمونږ کار دی دغه مشرانو ته وایو چې تاسو راووځئ او د دغې خلکو مرمت پکار دی چې دا کم خلک دي دا دې قوم ته په ګوته کول غواړي ځکه چې تر کومې پورې به دا قوم چې دی دغسې قربانۍ ورکوي دغسې به یو کور ته به څه چې دی نیمګړی راځي د چا به لاسونه نه وي د چا به سترګې نه وي د چا به سرونه نه وي لحاظه زمونږ پښتون قوم چې دی نور د دې شیزونو نه ستړی شوی دی بل یو خبرې نه هم خبر شولم وختي مې یو لږ څه ګپ لګو مې څنګه چلې خیر دی و چې شکر دی لکه ډالر به نور هم ارزان شي نو وروره که دا ډالر په داسې طریقو سره ارزانېږي که زمونږ په وینو ارزانېږي نو نور دې هم ګران کي خو لحاظه زمونږ په لاشونو باندې د څوک سیاست نه کوي نه د زمونږ خرڅۍ مونږ پښتانه همیشتن پته نه لګي چې کم مخلوق دی چې زمونږ پښتانه خاص کر دا خرڅۍ او بیا چې دی دلته کې دهشتګردۍ کېږي کله بیا پریشن یو شو د هغې نه پس هم دغسې حالات وي نو الله پاک دې زمونږ په ملک باندې خصوصا رحم وکړي او د کومو خلکو چې دغه د شهیدان شوي دي د دغو لواحقینو ته د الله پاک صبر جمیل نصیب کړي او الله پاک دې د پاکستان او زمونږ د مسلمانانو خاص کر د پښتنو حفاظت وکړي ستاسو ورور بلال اجازت غواړم د الله په امان